په الله درته قسم خورم، په هغه رب درته قسم خورم په کوم رب د کوم رب په لاس کې زما ساه ده چې د یو آیت سره نه یو آیت نه د یو ټکي سره به خپل رب سره محبت ډېرېږي، د یو ټکي سره چې کله تا ته دا حکمتونه معلومیږي او تا ته دا ښایست د الله د خبرو معلومیږي که نه او دا علم دې ډېرېږي د خپل رب سره به محبت ډېرېږي او بیا به دې یو تنده جوړه شي، تنده چې دا ما بیا وویله او بیا مې وویله او بیا مې وویل او موږ په مخه د قرآن وایو خو چې څومره وایو محبت ورسره ډېرېږي او تفسیر یې وایو څومره چې وایو محبت ورسره ډېرېږي، ترجمه یې وایو چې څومره وایو محبت ورسره ډېرېږي، څومره چې تا د قرآن تلاوت کوو که نه څومره چې دې تلاوت کوو خپل رب ته به نږدې کېږي او د هغه سره به دې محبت ډېرېږي او د هغه سره به دې رابطه مضبوطېږي. نو ځکه دا نصیحت د زړه نه واله. اول خو ځان په هغه کسانو کې راوله قرآن کې الله سوره بقره کې ذکر کړي دي یتلونه حق تلاوتي، اول ځان په هغه کسانو کې راوله چې دا آیتونه د الله لولي په داسې طریقې سره لکه څنګه چې پکار دی، یعنې حق یې ادا کوي او دا ډېره اوچته مرتبه ده، دې ته رسېدل ګوره ګران کار دی، الله دې ورته موږ ورسوي. د الله د آیتونو حق ادا کول دا ډېر ګران کار دی، خو داسې قوم شتي الله یې قرآن کې ذکر کړی. اول خو کوشش وکړه چې ځان په هغو کې راولي. نو د قرآن د تلاوت حق څه دی؟ په ښایسته طریقې سره تلاوت کول، دا یادول، په دې عمل کول، خلکو ته بیانول او داسې پسې بیا ځه، دا حق دی. اول خو ځان په دې کې راوله، خو که په دې کې نه شوې یو سړی وایي چې تا په خپله وایي چې دا ډېره ګرانه خبره ده او موږ به دې ته څنګه ورسو او کیدای شي زه ونه رسم. که ته ونه رسې زه درته دویمه لار ښیم، که ته ونه رسې ډېر نږدې شي هغه ګړباب ورته وکړي. دویمه لار هغه دا ده، دویمه لار هغه دا ده چې دې چیټ د راسره ولاړ شه ګډ څه خبره مو کوله. اول کوشش وکړه چې ته په دغه خلکو کې شي کوم مبارک چې الله وایي یتلونه حق تلاوتي. یو سړی دې مرتبې ته رسېده ګران دي، نو بیا درته دویمه مرتبه زه دا ښیم فقرؤوا ما تیسر من القرآن، چې څومره تا ته اساني د قرآن لولول. خو که په دې کې هم نه شوې فإن فاتک هذا وذاک، یعنې نه د هغې شوې نه د دې شوې، نو بیا یو بله لار هم شتي فاستمعوا له وانصتوا، یو ته غوږ کېږده تلاوت یې واوره. مقصد زما د خبرې دا دی چې هر وخت د الله د کلام سره خپل یو تړون ساته او چې څومره ستا د الله د کلام سره رابطه مضبوطه وي نو دومره به ستا رابطه د چا سره مضبوطه وي؟ هغه د الله سره مضبوطه